ಟಂಕೆ ಲೋಟ ಗೋರ ಮುರಾದ್ ಸೈದ್ ಕುಮಾರ್ ಸಂಜೆ ವಫಾದಾರ್ ಪದೇ ಕರ ತಾಸುದಾ ಮೇರವೆ ಮುರಾದ್ ಸೈದ್ ದ ಬನಿಗಾಲ ದ ಕಿಚನ್ ನವಾನ ತರ ದ ಕಮರೆ ಪೋರೆ ಮುಕಮಲ್ ವಫಾದಾರ್ ಅಗಾ ಪಕಿ ಬ್ಯಾ ಪನಿ ಅಜಿ ಸೇಬ್ ಚೇಮ್ ಪಕ್ ಪರೇಸ್ ಕಿ ಲಕನನ್ ದ ಸಿಯಾಸತ್ ದ ವಖರಾಗೆ چې مشر د خدای لري هغه به وایي چې زه تاسې خلکو ته د شیخ رشید په شان او د فواد چودھری په شان خلکو ته لوټې نه وایم دا د لوټو توهین دی هغه دې راپاسي او هغه د خلکو ته وایي چې پلان کې لوټه ده ډنګرې لوټه ده پرون چې پی ٹی آئی ته روانو نو بس وکټې وچې غورځېدی نن چې پی ٹی آئی نه روان دي نو ایمانونه دي چې خرڅېږي دوه تقاضې نه دي پکار زه بطور د یو جمهوري طالب علم د دې هر څه سخت خلاف یم بلکې زه دا یقین لرم چې دا خلک کم چې پرون یو خوا تلل نن بل خوا ځي سبا به بل خوا ځي بل روز به بل خوا ځي تاسو وګورئ ګورئ عوامي نیشنل پارټۍ یو ممبر او یو رکن سره داسې خبرې نه دي کړې چې راځه ما سره شامل شو ځکه چې دا هغه خلک دي چا چې د پاکستان سیاست ګنده کړې دي د پرویز خټک په شان خلک دا هغه خلک دي چا چې د پاکستان جمهوریت لا ټول عمر پملا کې چاکو منډلې دي او ریاست یې مضبوط کړې دي د دې مخنیوي پکار دي د جمهوریت لپاره لارې کولاول پکار دي د عہدو لپاره نه نن حکومت زه نه پیږم چې دې په کوم مخ خلکو ته وایي چې راشه مالا او زه به حریان یم په ویشتم دغه پښتنو ته چې دې به کومه سرمن په مخه چي او د کپتان دې جلسې له وځي دي چې سودا کوي د مور پلار مخونو ته نه ګوري یا ما اورېدلي دي وي اوس نور باغې پاډه کې ټول هغه پاتې دي چې خرچه خپل نه ده هغې خرچه په بلي څنګه پېښ وې نن د ګرانې دې حل ته وګوره زه نه پیږم چې یو دیاړمار د 500 روپۍ شپږ سو روپو ورځ دیاړمار د خپل بچي په دې 500 په شپږ سو روپۍ څنګه مړی نو چې هغې پې مړولی نه شي نو هغه ورله په تن پرده سو واچوي او بیا خدای مکه کو دې غریب ته په کور کې څوک بیمار شو دوایان دو نگرانی کڑی دی چھ بس دا اسلح اللہ پاس رکھے نے سورہ فاتحہ ور دوائے او چف پہ کوے ذکر چھ غریب سڑے کو دوایان نہیں شے بچتے بڑے بڑے او بیا دے سوچ تو گورے اگر جان اللہ کو دینی ہے والے پرون وئی وی خودکشی حرام دا حرام دام ماڈلو خودکشی بھی حرام دا گنی ما بوی د ځان نه جیکټ تاو کړو او په دغه پارلمان کې دنه نه بوی ما خود کا شمله کړو وا چې دا بیمه نه ویمړ کړو نو زدا خلا په دې کې خدای 176 ستا دی چې دون په پیش وچ دا خپل 176 خو دې بیمه نه دی کړه دا سوچ د دهشت کر دے دی دا داغه سوچ سورې دی چې کپتان به وی چې طالبانو له دفتر ورکې او دا سوچ دا سو بدونه او بل سپور اوټه باندې خپل لکه سونه دې درو وي او اے چې سخته پیرالا نو نن خو روزار به په خپل وی دي خو روزار به د دوه خزو خاوند نه نه چې دا چانه خزه تختی اگر وی گوره تاسو بچوله بسو خزه نوار کئی
الکد ته دغه خلکو ته بچو ته خصو غم پکوا تر د خپل غمو کته دا هر دوی مرز در نه تخې لګي او اے چې ستا په شان ته دونه ملو شوې د نو د خلکو نه مې خدای ورکی ګران ورو وخ راغله پاتشتم تاریخ تاسو ان شاء الله خپل الیکشن کوي کم مرګري چې د الیکشنو نه فارغ دي دا یو اخیری جلوس دی اسلام آباد ته ورځي د اسلام آباد فیصله اپوزیشن کړی دی او هغه فیصله دا دی چې د عمران خان حکومت ختمول دی او دا کور ته لیږل دی هغه کې ایم کیو ایم سره خبره شوه هغه کې قاف لیگ سره خبره شوه هغه کې بلوچستان عوامي پارټي سره خبره شوه دا هغه کې جهانگیر ترین گروپ سره خبره شوه دي او هغه کې هغه سنداو سره کیسه کوم یاد شي کنه دا پی ٹی آئی خپل ایم این ایز هغه سره خبره شوه دي او د نیازی د خطرناک خبره دادا چې رده د کابینې وزیرانو سره هم خبرې شي دا یاد ساته 170 میں 170 دابا سے گپی 200 نہ برا تعداد بدلتا پوزیشن 200 نہ برا تعداد نور عرص خبرہ بردی خو دا ندا چھ دے بکور تلاڑ شی اوستا سو جندونا با واپس خشی کم ڈینٹ چھو لگے دا معاشی طور چې کومه تباہی رااله د دې نه چې اوس پاکستان اوزی نو وخت به علی او کم سے کم د داسې اراده خلق پکار دی چې داغي اراده پاک ای داغي اراده د دا عوامو او د عوامو د بچو د مستقبل روښانه کیدو ګران ورو زمنګ سیاست پخوام ننم او سبام ستاسو د حق سیاست دی زار زه کې چې غوام چې د پښتنو په خورا سیاست د اسلام او د کوپر جنگ نه دی موږ الحمدلله ټول مسلمانان یو چې موږ ټول مسلمانان یو نو بیا په موږ کې د کوپر جنگ د کمره موږ کې د پاکستان د وفادارۍ او د بے وفایۍ جنگ هم نشته ځکه چې یقین وکې تاسو یې گواهی د قریش کا کا مشن سپنگری گوا دی چه زما پلار نکو کل نکو دا دی پاکستان دا ترکی دا پارا سونا محنت او کوشش او قربانی ورکڑی دی زمن غدار اگا سارٹیفیکیٹ زمن قبولی دی او وفادار و پاکستان تباہ و برباد کرے بلتا جنگ دا حق تے جنگ دا وسائلو دے آگا نیخ پل کرے نو زما بچی خادر وز نشی پا کم عرض چه منگ پا خپلو وسائلو اختیار خپل کو یاد ساتے پختنو ستاسو بچی با دادی دنیا مترقی قومونو سر نگرے و مقابلی ہوئی سیاست دادی دنیا شیز دے پا دے کہ دیسو اگزان لا جنت او دوزخ نلٹائی اگا پا کردار دے اگر پا فریضو دے دا مور و پلار خدمت ہوکے خپل لون و خویندو سرمینی ہوکے دا لون و خویندو حکونہ ورکے خپل و گاونڈیانو سر خو اخلاق اساتے خپل فریضی دا اللہ پلار برابر کے انسانیت زان کے پیدا کے مننگی زان کے پیدا کے زان د خپل رسول پشان د مینې نمبردار وګرځوي جنت په دغه شي زونو کې دی د ټیکټ یا د ووټ پرچه کې جنت او دوزخ نشته دا ستاسو د قام اختیار در روان سلور و پنځو کالو لپاره تاسو ورکوي لہذا سوچ وکړئ
سوچو کې زه کوشش کوم چې زه خپل خبره راغون لیکم سوچو کې پدې آیا ستاسو د وټ حقدار امدا ستاسو ملنګ رور امدا مسافر خان دی او کنه نو کو تاسو دا غړې چې دا مسافر خان ستاسو د وټ حقدار دی بیا الله سوچت کې او ما سره لوز وکې چې دلته راغلي هر پختون با د خپل وس د دې نه پس کو هغه پنځه وټه ای کو هغه لس وټه ای زم لازګو چتوم چې زما پکنی کې زما پکاون کې ډیر نږدې زما مرګري راغلي دي د درګی نه او د هغې د کورنۍ ووټ دلته رجسټرډ دی دغه د لسو ووټو ذمواري ظالم او تاسو هر سړی په دغسې د لسو لسو ووټو ذمواري اله انشاءالله نو د اوس نه زه مبارکي در کوم چې دا مسافر خان دا سره جنډا او خدای خدمتکار به انشاءالله وده کړي زه ګرانو وروڼو یو وارې بیا د ټولو مشکور یم زه د ټولو مشکور یم راغلی د ټولو مشرانو د ټولو همزولو د خپلو وروڼو د خپلو سپین ږیرو په دې ګرمه ګرمۍ کې په دې غرمه کې تاسو زما غیر سنجیده به ورته زه ویم یو څو خبرو ته کیناستئ زه ستاسو مشکور یم په ماتو کوټ الفاظو تاسو نه اجازت غواړم زه د خپل د ضلع د صدر صاحب او د هغې د کابینې مشکور یم زه مبارکباد ورکوم خپل رور ارشاد لا او د درګه هر د عوامي نشل پټه ورکر لا مبارکباد ورکوم په دې کامیاب پروګرام د میډیا د مرګرو مشکور یم د پی اس اف د مرګرو مشکور یم د سالارانو مشکور یم او څنګه لاسونه چې په کولی دي خدای په ورکوي د هر سره زیات خپل د ملکند دی لیویز له چا په وجه چې زمون جرګي ډیر په منظم ترقی کیږي دا کول کې دی لیویز او زه د لیویز والا د پښتنو لپاره به دا آواز مو چتوم چې د دې هغه پیکیجز د پولیس سره د دې نوکری یو شان کېدل هغه اوکې زر تر زره اوکې او کو تاسو نه کوي نو زما خو پښتانه وروڼه دي زما چې وخت راشي ان شاء الله د هر چا نه مخکې به درنه اول دغه کار سموم بیا به ان شاء الله نور ډیره مهرباني وسلام.